بسم الله الرحمن الرحيم زه شکریا دا کوم تاسو چې تاسو راځي موږ نن پدې کم په نو مې چې کما واقعا شوه دا زمونږ مرشد عمران خان صاحب سره موږ دغه په حق کې راوتیو خپل جدوجہد کو پورا من جدوجہد هم کړی دی دغه په حق کې موادو چت کړی دی او موږ ان شاء الله پی ټی ای سری عمران خان سری ور سره به ولاړیو جی خان دا د دا چې دا په جی کیو حمله شو کور کمانډر په کور جو حضرت ریډیو پاکستان خو دې الیکشن کمیشن باندې حمله وشي دی او دې سره دې خبرې مو سمات کې دا خو پی ټی ای والے کړو دې برا خان په حکم دالو چې نه جی د دې نه زمون کارکون چې کوم دی دا یو قابل الکان دی ټول یو الکان یونین یوت والے دی نوجوانان دی من بالکل پرامنو زمون احتجاج پرامنو نه زمون کارکونانو نه زمونږ مشرانو موږ ته دا دغه نه دی راکړی تاسو د سرکاري املات نقصان ورسوئ یا دغه موږ بالکل په دې مذمت کو هر چا چې کړی دي دا یې زیاتی کړی موږ د دې پر زور مذمت کوو حاجي صاحب دا هر چا ته معلوم دی جی څوک یې ویلی شي او څوک یې نه شي ویلی چې چا کړی دی هم دا ادارې د ملک کې پخوا نه دي او دا ملک دا ادارې چلی هغوی ته د دې هر څه پته ده منګه مخکم پرمن شهري وسم یو او منګ پی ټی آی سره عمران خان سره ولاړی دا راته چې پارسی دو برده می فایار دی په فضل خارب دی پنور کسانم دی نو مته جدا هو مخکې دلته یو تاریخ پروت دی چې سیاسي قیدیان به سیاستدان به جیلو ته ده د په کلو کلو پراتی دوی دا گرفتاره وای دی ورکې جی بالکل گرفتاره په یو طریقه باندې مخکم شوی دی بلکل چې په څه طریقه باندې دی او هغې کې ډېر زیات پراخ دی دلته بې عزتی کېږي د کارکن بې عزتی کېږي بېجا دغه لګي پې دا کمې اپایارې چې شوي دي دا په یو طریقه په یو دغه باندې شوي دي نو ډېر خلک په دې کې موجود اوم نه او هغه خلکو باندې د هغوی په کورونو باندې د چا په وینا باندې یا سیاسي وینا باندې یا دغه د هغوی په وینا باندې دا هر څه شوي دي موږ د دې اف آی آر هم پر زور مذمت کوو چې کم خلک په دې کې نو هغه هم څوک یې د پټو نه راوستي دي څوک یې د کورونو نه راوستي دي د دې موږ مذمت کوو جی دغه ورځ ته په خپله کوم ځای کې وي الحمدلله زه اسلام آباد کې وم جی ته اسلام آباد کې وم جی ښه ښه دا راته ووایه چې د فضل خان دا کوم الزام لګولی دي چې یاره دا ټول ګرفتاری د عمل خان په دغه باندې کېږي په اشاره باندې او هغه دا پولیس انفارمر جوړ دی دا فضل خان دی باید په کوم نظر ته ګوري یاره جی ما اورېدلی نه دی او زه هغوی په غټه سره په خپل لغه پوهېږي زه دغه بالکل ما نه اورېدلی او نه د دغې په باره کې یم چې چا څه ویلي که چا ویلي هم دا سیاسي دغه دی نن پسې سبا شته دی جی او موږ پوره من د دې معاشرې خلک یو د دې علاقې یو هر سړی په نن پسې سبا شته دی جی دا په دې ملک یو قانون شته دا چې کوم قیادت پټ دی یا گرفتارۍ نه ورکوي یا د جیل لېرېږي نو قانون شته دی راشي بی بی دي کې ودی فجار دي داسې یا پېښور های کورټ کې چیلنج کړي چې دا په موږ غلطه چې خپل بې ګناهي د عدالت کې ثابت شي عدالت ته ولې دي بلکل جستا ستاسو خبره دی ملکي قانون شته دی قانون کم چې هغه معطل شوی دی آئین پاکستان معطل شوی دی جی نو کم چې بس تاسو ته هم پته لګي په څه طریقه باندې دا کار روان دی چې کوم اف آی آر چا کړی هغوی نه راځي نور خلک راځي چې څوک یې اوچت وي جیل مخې ته چې چا ضمانتونه شوي نور خلک ورپسې راشي هغوی اوچت کړي تا ته وایي پی ټی آی خو لکه داسې ته ښکارېږي چې عمران خان باندې پابندي لګي او پی ټی آی باندې پابندي لګي که عمران خان ناخل شو او پی ټی آی پابندي لګي بیا به تاسو څه کوئ موږ که عمران خان خدای مکه نااهل کېږي له اول خو موږ چې کوم زموږ جدوجهد دی پوره من د دې ملک د او دا د آئین لاندې د قانون او د آئین لاندې چې کوم زموږ جدوجهد دی ان شاء الله زموږ د الله نه ډېر پر امید دی عمران خان به هیڅ قلم نه اهل نشي او هغه سره د دې ملک اکثریت نوجوانان طبقه ولاړه ده او قانون او آئین لاندې چې صحیح موږ به هغه کوو جي موږ عمران خان سره ولاړ یو او یو پارګزره وایه چې مانس عمران خان دی دا قیادت دی موجود دی عمران خان به قیادت نه کوي دا پی ټی آی پاتې شو موږ عمران خان سره یو جي موږ به عمران خان سره ولاړ یو کوغه ارزه صورت کیږي موږ به عمران خان سپورټ کوو موږ به عمران خان سره ولاړ یو پدې موجوده خلل کې تاسو عمران خان مستقبل څه کار کوي الحمدلله بالکل جی خو مزیدار روشن را تخکاری دا راځي سختم راځي او کارکون او لیډر د یو بل سره چې په سخته کې ونه دريږي نو دغه نه پارټي شو نه مرګرتیا شو جی موږ الحمدلله سخت وخت هم لیدلې دلته په 400 کې شل 15 کلم
د دې پاتو سره تیر کړ سخ وخم لیدل او خو وخم لیدل عمران خان په سخته کې دي زمنګ مشر د مونږ ولله سور کړ مونږ داغه ور کرانی کارکونان ان شاء الله مونږ ور سره هر قسم حالات کې ور سره ولر مونږ ټول چار سده ولا چې کم دی ډران دي او کارکونان دا سخت تاسو په خپل ودی یو پاتای ولم دون سخت دا غی لیډرانو تیر کړ کارکون نه دی تیر کړی پی ټی ای صرف واحد پارٹی د چې د ورکر د وخت په سخته کې لیډران او ورکران الحمدلله لو اوټ ولا چې څوک اوټ اخلي اغزي او چې څوک ورکی الحمدلله هغه په یو دغه باندې یو شانتي ولړ دي ما سره په فیسبوک کې دی وخت تقریبا په خپل د 400 ډیسټریکټ کې د 400 کسان ما سری دي الحمدلله ټول داسې ولړ تنظیم ولا یوت ولا ټول داسې ولړ دا غنه یو په دوی جذبه سی وا شوی ده نظر الحمدلله مونږ ولړ چې کارکون زمونږ ټول دا سخ وخت ان شاء الله خو وخت پراشي او ټول مونږ دغه سي اتفاق اتحاد او مرګرتیا سره به ولړ مونږ عمران خان سره چې دا یو خبر او جدي پس په سخت دا وخت زمونږ وار به راشي الحمدلله دا شته جی مطلب دا چې لکه مونږ سو خي زمنګ ورکران چې دا کم چاپی والی کیږي ټیک دی جی لکه دا خو کم مشران دی اف ای آر شته نمونه شته دی هغه ته څوک سنوي وي کم ورکر لاندې غریب طبقه د چا په وینا باندې د چا په سازش باندې که هغه غټ وینا کوي یوازې دا نه چې څوک د چا نوم اخلي هر سړي ته خپل ځای معلوم دی هر سړي ته پته لري چې ما پسې څوک لاس وي زه نور مشران را پسې څوک لاس نو زه مونږ د دغې پر زور مذمت کوي دې مشرانو په کار دی چې دې وخت کې را پاسي او دا سخت وخت د دې زله باندې او د دې مرګ دا خو ټیک ته نن پسې سبا دقه ما دا مطلب دی.